غوره ملګری. کتاب د پوهې سرچینه او د افکارو د بدلون وسیله ده. په ژوند کې هر راز بدلون په افکارو کې له بدلون څخه پیلیږي. سلامونه د سپوږمۍ رادیو درنو اوریدونکو، په دې هیله چې روغ جوړ خوشاله بیاست. د غوره ملګري خپرونې د جذب ځواک درېمې برخې ته ښه راغلاست. د پاملرنې ځواک زموږ ملګري د خپلو خبرو په جذابیتونو سره موږ لږ خوشاله وي، خو ډېر زموږ د خبرو له جذابیتونو څخه خوند اخلي. دلته یوه مرکه وړاندې سوې ده، ډاډه یم چې ډېرو ته به همداسې وي. ښځه: ته مې خبرو ته غوږ نه نیسې. نارینه: هو زه غوږ یم. ښځه: نه غوږ نه نیسې. نارینه: تا ته وایم درته غوږ یم. نارینه: غوږ یم، کولی سم کومې ګډې وډې دي چې ویلي دي درته ووایم؟ ښځه: زه ګډې وډې نه وایم، ته زما خبرو ته غوږ نه نیسې، کولی سې ځینې یې ووایې؟ په حقیقت کې هغه څه چې ښځه یې خپل خاوند ته ویل غواړي دا دی چې که سل په سلو کې هم د هغې خبرې په یاد راوړئ نیسي کولی. هغه په دې قانع کړي چې ټوله پاملرنه یې د هغې په لور وه. سل په سلو پاملرنه د رشکون لپاره سل په سلو پاملرنه لازمي ده، په ځانګړې توګه د اورېدنې پر مهال د هغه څه په یاد راوړل چې ویل کیږي. د اورېدنې هنر دی، که مو له حالت څخه داسې ښکاره سي چې وایې راته مهمه نه ده چې د خبرو په وړاندې مو غبرګون وښیم. که چیرې مو په سلوک کې د غوږ نیونې کومه نښه ښکاره نه سي، نو یو بد غوږ نیونکی یې. او که مو له رویې د پاملرنې کومه نښه ښکاره نه سي، نو هیڅ غوږ موندونکی نه یې. ښې اړیکې هغه که ټولنیزې او که مسلکي وي د زیاتو ځانګړنو په اساس بنسټیزې کیږي، خو له دې مهم بل څه نسته چې د نورو له انده یو خواخوږی اورېدونکی وګڼل سي. هر څومره چې غوره اورېدونکی وي په خپلو اړیکو کې به ارزښتمن وي. خو څنګه پوه سوې چې یو څوک په ټول پام سره زموږ خبرو ته غوږ نه نیسي؟ خپله غوږ نیونه د غوره اورېدونکو په څیر وښیئ. سلوک او بدني ژبه مو باید ووایي: زه په ټوله معنا په هغه څه چې ته یې وایې تمرکز لرم، هره کلمه چې په ژبه یې راوړې راته مهمه ده. هغه څوک چې دا ځانګړنې ولري دقیق غوږ نیونکی دی، او هغه کسان چې دا نښې نه ښکاره کوي بې پاملرنې غوږ نیونکی بلل کیږي. تایید یې کړئ او ډاډ ورکړئ. موږ دغو نښو ته تایید او ډاډګیرنه وایو. دقیق اورېدونکي له دې نښو څخه تر هغه وخته پورې ګټه اخلي تر څو نور افراد احساس کړي چې مهم او ځانګړي دي. هر څومره چې ډېرې دا نښې تمرینوئ، زړه راښکونکي به ښکارېږئ. د نورو د راجربولو لارې چارې: بل ځل چې له چا سره خبرې کوئ او خبرو ته یې غوږ نیسئ، هڅه وکړئ چې تایید یې کړئ او ډاډ ورکړئ. هغوی ته مخامخ وګورئ او په خبرو یې تمرکز وکړئ. داسې سلوک وکړئ چې ګواکې د وروستي ځل لپاره یې وینئ. زده کړئ چې څنګه چا ته خپله پاملرنه وښیئ. لومړی نشه د سترګو اړیکه. یوه دقیقه دوه کسیزه خبرې اترې د یوه کس له یو ساعت خبرو اترو سره برابرې دي. څنګه پوهیږئ چې مقابل کس مو خبرو ته غوږ نیولی؟ لومړی او مهمه نشه د سترګو اړیکه ده. که څوک درته ونه ګوري، معنا ده چې خبرو ته مو غوږ نه نیسي. څو ځله مو له ځانه سره فکر کړی یا مو ویلي، په ځانګړې توګه خپلو زامنو ته: کله چې خبرې درته کوم ما ته ګوره. پوهیږئ څومره ځورونکې ده کله چې له کوم چا سره خبرې کوئ او هغه درته نه ګوري؟ دلته یوې کوچنۍ تجربې ته اشاره سوې ده چې د اړیکو په جوړولو کې د سترګو د اړیکې ارزښت ښیي. په پیل کې کله چې له کوم چا سره خبرې کوئ یا بل څوک درته ژغیږي، مخامخ ورته وګورئ. خو که هغه ته له کتلو لاس واخلئ، هغه به دومره چټک غبرګون وښیي داسې چې ښایي د هغه د پښو لاندې هوار ټغر مو ټول کړ، هغه به خپلې خبرې بس کړي. د برایان تجربه: د فلمی ډګر په لومړنیو کې د توروهنې مربی استنلی کوکان روزنه را کوله. هغه ښه متواضع او تر ډېره بریده چوپ ښوونکی و.
خو کله به چې د مربیګری خولی اغوسته ټول بتری ویریدل وای د هغه چا په حال و چې د تروهنی په وخت به بل لوري ته کتل رو به ورته وویل کله چې خبرې درته کوم نو ماته ګوره هیله کوم او د مربی دغه خبره تل زما په غوښ کې وي ویونکي ته مخامخ وګورئ د هغه چا سره چې خبرې کوئ د سترګو مخامخ اړیکه جوړه کړئ دا بنسټیزه چاره به خامخا کس ته وښیئ چې هغه ته مو غوږ نیولی دی هر څومره مو چې د سترګو اړیکه ډیره وي هغومره به خبرې کوونکي ته خپله پاملرنه وښیئ د سترګو اړیکه تر کومې کچې سمه ده د اورېدنې لپاره د ډیر زیات په نامه څه نسته اورېدنه باید سل په سله وي که ډیر ځله یا د ډیر وخت لپاره له مقابل لوري څخه خپل مخ واړوئ نو ډاډه یو چې مقابل کس به مو په وړاندې منفي غبرګون وښیي له ځانه سره به ووایي ستړی سوم هغه ما نه خوښوي یا هغه زما له خبرو سره علاقه نه لري د سترګو په کمی او سستی اړیکې سره هیڅ مثبت تفکر منځته نه راځي د دې لپاره چې جذاب معلوم سی باید د غوږ نیونې پر مهال د سترګو پیاوړې اړیکه جوړه کړئ د نورو د راجلبولو لارې چارې په راتلونکو خبرو اترو کې په وخت سره غبرګون تمرین کړئ که غواړئ زړه راښکونکي واوسئ خپل حواس کنټرول کړئ له مقابل کس سره که یوه دقیقه او که یو ساعت تیروئ نو ځان مؤظف وګڼئ چې د خبرو اترو پر مهال به په بشپړه توګه متمرکزه اوسئ که پام ونه کړئ ځان زړه راښکونکی نسئ ښودلی هوډ وکړئ او د غوږ نیونې پر مهال د سترګو د اړیکې عادت په ځان کې پیاوړی کړئ له خلکو سره د خبرو کولو پر مهال یو ټولیز یا یو سوداګریز موقعیت وټاکئ کله چې نور خبرې کوي باوري اوسئ چې سترګې مو د هغوی سترګو ته ګوري نه د هغه پوزې تندي او یا غوږونو ته پاملرنه مو متمرکزه کړئ اجازه مه ورکوئ چې کوم څه مو پام بل لوري ته کړي وسوسې ته اجازه مه ورکوئ چې په کوټه کې په یوه مهمه ډله یا یو مهم کس پسې وګرځي د ډوډۍ میز او څوکیو ته مه ګورئ پرېږدئ چې کاته او پامو هغه چا ته وي چې خبرې کوي تر هغه چې خبرې یې پای ته ورسیږي د سترګو د اړیکې تخنیک د کورنۍ له غړو سره تمرین کړئ کله چې مو احساس کړه چې نورو ته راحت او په طبیعي بڼه دقیقه پاملرنه کولی سئ نو بیا د سترګو له ښې اړیکې وروسته د سترګو غوره اړیکه پیاوړې کړئ دوهمه نشه د سترګو خوځښت دا چې دوه غوږونه او یوه خوله لرو لامل یې دا دی چې ډیر غوږ ونیسو او لږ خبرې وکړو د غوږ نیونې پر مهال د سترګو د ښې اړیکې لپاره یو بل مهارت ته هم اړتیا لرئ تر څو طبیعي ښکاره سئ همدارنګه د ژور کتلو د رامنځته کیدو احتمال هم له منځه وړي سربیره پر دې د مقابل کس سره مو د اړیکې د ژورتیا کیسه هم کوي دا مهارت د سترګو د حرکت په نامه یادیږي د سترګو خوځښت څه شی دی د سترګو خوځښت د سترګو د لوري بدلولو او هغه ساده کړنې څخه عبارت دی چې د غوږ نیونې پر مهال د مقابل لوري له یوې سترګې څخه بلې سترګې ته د کتلو لوري بدلوي که غواړئ د سترګو د حرکت عملی بڼه ووینئ نو په تلویزیون کې هغه مینهناکه صحنه چې پکې دوه مین د یو او بل سترګو ته ګوري ووینئ رښتینې اورېدنه د ظاهري اورېدنې پر وړاندې شی د پاملرنې برعکس مو تجربه کړې وي یو چا درته لیکلی وي او شی د سترګو سل په سله اړیکه یې هم جوړه کړې وي خو تاسو پوهیږئ چې څراغونه روښانه دي او په کور کې څوک نسته مقابل کس په ظاهري غوږ نیونه بوخت دی هغه مو خبرو ته غوږ نه نیسي سترګې یې خیره کاته کوي او په تاسو کې یو بد احساس پیدا کوي چې په رښتیا هم هغه نه له تاسې او نه هم له هغه څه سره چې وایې علاقه لري په پایله کې دا بې خونده کتل څه شی دي دا کاته د سترګو فعالیت نه لري دا ډول سترګې داسې ښکاري لکه په یو چا کې قلف سوي وي او یوازې په تاسو کې ګنډلې وي هر څومره چې ډیر حال تکشینی د نا ارامتیا احساس بکوي حتی غصه به درځي سترګې مو وشوروئ که غواړئ خلک پوسی چې خبرو ته مو یې غوږ نیولی دی نو اړینه ده چې خپل سترګو ته تکان ورکړئ سم لکه ټلویزیون ته چې ګورئ
هر څومره مو چې د سترګو فعالیت ډیر وي نو ستاسې د ډیر دقت ښکارندوی کوي. د نورو د راجلبولو لارې چارې کله مو چې د سترګو د اوږد مهاله اړیکې هنر زده کړ په خپل کور کې یې په تمرین پیل وکړئ. بل ځل چې چاته غوږ نیسئ تمرکز وکړئ. خپلې سترګې مو د هغه په سترګو کې کار ته پورته کړئ. البته په دې کار کې افراط مه کوئ. وروسته له لږ تمرین څخه به پوه سئ چې اړتیا نسته نور خپلې سترګې وخوځوئ، ځکه ورسره عادي کیږئ. که په دې نه پوهیږئ چې په څومره وخت کې یو ځل خپلې سترګې وخوځوئ، بسنه کوي چې خبرې کوونکي ته ښه او دقیق وګورئ. هغه کسانو ته چې په دوه کسیزه خبرو اترو په ټولیزو کړو وړو یا په ټلویزیون کې غوږ نیسي وګورئ. هغه ګټه چې هغوی یې د سترګو له خوځولو څخه اخلي ستاسې لپاره غوره تمرین دی. د سترګو حرکت یوه غوره نښه ده چې مقابل لوري ته ستاسې علاقه بیانوي. اوس اجازه راکړئ چې د راشکون د بیان لپاره بله چاره بیان کړو. دریمه نښه د سر کژول. په خبرو اترو کې پر ځان باور له ذکاوت او هوښیارۍ څخه ګټور دی. هغه حرکتونه چې د بدن او سر په واسطه ترسره کیږي په مقابل لوري له حده ډیره اغیزه پرې باسي. څنګه دقیق وګورو؟ که کله کله د چا خبرو ته د اورېدنې پر مهال خپل سر کوش کړئ نو ستاسې کاته به ژور او څیړونکي وي، داسې چې ګواکې له ژورې او ښې پاملرنې سره د خبرې کوونکي خبرو ته غوږ یاست. که د اورېدنې پر مهال د خبرې کوونکي خبرو ته چې د ده په اند مهمې دي دغه تخنیک وکاروئ، ډیر دقیق به ښکارېږئ او دغه کوچنی حرکت ستاسو د جذابوالي غوره لیږدونه کوي. د نورو د راجلبولو لارې چارې. بل ځل چې څوک درته ژغیږي، په ځانګړې توګه د هغه چا په اړه چې له انده یې مهم وي، کوشش وکړئ چې خپل سر یو لوري ته کوش کړئ. مخکې له دې چې دغه تمرین په چا وازموئ، د اندارې مخې ته یې تمرین کړئ تر څو ووینئ چې څه ډول ښکاری. یوه بله تګلاره: د اورېدنې پر مهال مو خپل سر کوژ او د خبرو کولو پر مهال مو سر سیدا او صاف ونیسئ. وروسته بیا دغه درې چارې چې زده مو کړې سره یو ځای او تمرین یې کړئ. له ټولو سره د خبرو اترو پر مهال له مخامخ کتنې د سترګو اړیکې څخه ګټه واخلئ. کاته مو له یوې سترګې څخه بلې سترګې ته واړوئ، او کله چې څوک درته ژغیږي سر موشي یا کیڼ لوري ته کوش کړئ. دغه نشانې هغه نښې دي چې نامتو کسان یې د دې خبرو کولو پر مهال ټول پام مې ستاسې خبرو ته دی ترې ګټه اخلي. دغه نښې وړې ځانګړنې دي خو د اورېدنې پر مهال ستاسې د پاملرنې د ښودو لپاره ډېرې اغېزمنې او اړینې دي. څلورمه نښه د سر شورول. خوندورې او خوښوونکې خبرې اترې هغه دي چې په هغه کې نه سیالي او نه هم ځان غوښتنه وي، بلکې د خبرو، اندونو او احساساتو یوه آرامه تبادله پکې وي. د نورو خبرو ته د اورېدنې پر مهال د سر شورول یو بل اغېزمن تخنیک دی چې ستاسو د راشکون ښکارندویي کوي. ځینې کسان په غیر ارادي بڼه خوښوي چې سر وشوروي، خو ځینې هیڅ خپل سر نه شوروي. که د اورېدنې پر مهال د مقابل لوري غبرګونونو ته ځیر سئ، وبګورئ چې د سر شورول څومره ارزښتمن دي. د سر د شورونې یا تکان د نشتون په صورت کې به مو جذابوالی سخت کم سي. دران تجربه: یوه ورځ د یوه ټلویزیون خبریال په کور کې مرکه راسره کوله. هغه له یوه کمرمین سره زما کور ته دننه سو. د څراغونو له برابرولو څخه وروسته مو له یو بل سره خبرې وکړې او ما ته یې پوښتنو ته د چمتووالي لپاره سپارښتنه راکړه او خپلې خبرې یې پیل کړې. د خبرو پر مهال مې پام سو چې کمرمین خپله کیمره یوازې ما ته برابره کړې ده او د خبریال یې کوم انځور وانخیست. له ځانه سره مې فکر وکړ که هم داسې مخ ته ولاړ سي په همدې یوه کسیزه مرکه به پای ته ورسیږي. زه د ده سلوک هیڅ راضي نه کړم. کله چې مرکه پای ته ورسېده خبریال کیمرمین ته وویل چې د هغه له کړنو هم انځور واخلي. ما په ځیر ورته وکتل او پوښتنه مې وکړه ولې خپل غبرګونونه بیل ثبتوئ. ځواب یې راکړ:
ما غوښتل مرکز تاسو په دفتر کې وکړم او راته اړینه نه و چې دومره کیمرې راوړم، ځکه وروسته اخیستل سوي انځورونه سره یو ځای کوم، ایډیټ به هر څه سم کړي. زه حیران وم. خبرو ته یې ادامه ورکړه: که غواړو چې د دواړو انځورونه واخلو چاره نه لرو پرته له دې چې بیل یې ثبت کړو. موسکی سو او ویې ویل: موږ دغه غبرګونونو ته سر شورونه یا تکان وایو. ومې پوښتل: د سر شورول؟ خو دغه غبرګونونه به مصنوعي ښکاره نه سي. ویې خندل او ویې ویل: نه، که په سمه توګه ترسره سي ژمنه کوم چې د لیدونکو د ناراحتۍ سبب به نه سي. ما خپله مرکه په ټلویزیون وکتله او باید ووایم چې د هغه د سر شورول دومره طبیعي او د باور وړ ښکارېدل چې زه یې بیخي حیران کړی وم. د سر شورونې درې ډولونه: د سر شورول د دقیقې او ژورې اورېدنې د ښودلو لپاره اغیزمنې ځانګړنې دي. سر ته تکان ورکول درې بیلابیل ډولونه لري: ورو، چټک، ډیر چټک. هر یو یې ځان ته یو ځانګړی مفهوم او کارونه لري. ډیری خلک پرې پوهیږي. لومړی د سر شورول په ډیر آرام ډول دی چې معنا یې دا ده: زه ستا خبرې څارم، پاړه یې فکر کوم. په آرامه توګه د سر شورول په دې معنا نه دی چې زه له ده سره همغږی یم. دوهم په چټکۍ سره د سر شورول دی چې وایي: سم وایې، همغږی یم. دریم په ډیرې چټکۍ سره د سر شورول دی چې وایي: همغږی یم او څه چې اورم حیران کړی یم. له خپلو ملګرو سره یې وازموئ او پایله یې ووینئ. د نورو د راجلبولو لارې چارې: د سر شورول نورو ته ښیي چې تاسې مینهناک او صمیمي یئ او هغوی ته پاملرنه کوئ. دا تخنیک د نورو د جذب لپاره مهم عامل دی. کله چې نور خبرې کوي، د سر شورونې او تاییدولو عادت په ځان کې پیاوړی کړئ. کله چې د سر شورول هیروئ او پرته له کوم حرکته خبرو ته غوږ نیسئ، دا حالت کېدای سي چې د خبرې کوونکي آرامشت ګډوډ کړي. پنځمه نښه: بدني ژبه. د کښېنستلو پر مهال مو د بدن د برابرولو او کښېنستلو بڼه مقابل لوري ته ستاسې علاقه ښیي. کله چې د چا په لور متمایل کیږئ، دا په دې معنا ده چې بدن مو وایي: زما له نظره زړه راښکونکی کس یې، ته ما په خپل مقناطیسي ځواک سره خپل لوري ته کشوې. شاته تګ شای په دې معنا وي: زه ستړی سوم، غوره ده چې په خپل کار فکر وکړم، نه دا چې تا سره وژغېږم. هر څه ته پام وکړئ. د لومړي شرط په توګه کوشش وکړئ چې خپل ټول بدن مو د مقابل کس په لوري متمایل کړئ. که پښې مو یو پر بل ایږدئ، پښه او پورتنی ګونډه مو د مقابل کس په لوري ونیسئ. ډاډه سئ چې لاسونه مو خلاص دي او د تاکید پر وخت کې ترې ګټه واخلئ. په دې سره مو د رښتینولۍ او منلو یو روښانه انځور رامنځته کیږي. کله چې ولاړیږئ، هرومرو د ځان او مقابل کس ترمنځ واټن رامنځته کړئ. د دې لپاره چې پوه سئ څومره واټن مناسب دی. خپل غبرګونونه کله چې څوک درته ډیر نږدې او کله چې ډیر لرې کیږي وڅیړئ. کله مو چې له تجربو مناسب واټن پیدا کړ، عملي یې کړئ. کله چې څوک غواړي درته نږدې سي، له هغه لرې کیږئ، او که غواړئ چې لرې سئ، هغه ته نږدې کیږئ. د اړیکو دایرې درې هم مرکزه دایرې په نظر کې ونیسئ چې تاسې یې په مرکز کې ولاړ یاست. لومړی دایره تقریبا دوه قدمه له تاسې څخه تر مقابل کس پورې واټن لري. دا دایره خصوصي یا صمیمي فضا ده چې مور او پلار او د کورنۍ نور عاطفي غړو ته ځانګړې سوې ده. که د یو کس سوداګریز یا ټولنیز ملګري په توګه دغې فضا ته دننه سئ، ښکاره ده چې مقابل کس به ناراحته کړئ. شاید د هغوی غبرګون دا وي چې تاسې یې ګواښئ. دوهمه دایره مقابل کس له دوو څخه تر شپږو قدمونو پورې له تاسې څخه واټن لري چې د سوداګریز او ټولیز ملګري لپاره مناسبه فضا ده. که غواړئ زړه راښکونکي واوسئ، ډاډه سئ چې له دې واټن څخه به نه نږدې کیږئ او نه لرې درېږئ. دریمه دایره له اتو تر لسو قدمونو پورې وي. دا دایره محفوظه فاصله ده. له دې فضا څخه ستاسې ټولیزې فضا ته د ناپیژنده کس له لورې هر ډول ناڅاپه حرکت تاسې ته د ګواښ او د خطر زنګ دی. په یاد ولرئ، که مقابل کس ته ډیر نږدې سئ، د هغه د هوساینې دایرې ته دننه کیږئ او هغه ته ګواښ کوئ
خو که ډیر لری سي سمیمیت لمن زوړی دران تجربه. وحشی حیوانات په ځانګړې توګه خپلو امنیتی دایرو ته پام کوي، څو سالمی او لاس نه خوړلې وساتي. ما او میرمنې می نامیبیا ته پر سفر له یوه ځانګړي ځای څخه چې د اسکلیټي ساحل په نامه یادېده لیدنه وکړه. موږ ته یې وویل چې په ساحل کې په څرګند وخت کې 250 څخه تر 350 زره اوبیس خوګان لمر اخلي یا په رود کې لامبي. ساحل چې تر کومه سترګه کار کاوه په واقعي توګه په خوګانو پوښلی و، پرته له دې چې بدبوی ته یې پام وکړو. د هغوی په منځ کې تګ جالبه تجربه وه. کله به چې د هغوی په لورې ورتلو له موږ څخه به لرې کېدل، کله به چې درېدلو هغوی به هم درېدل. موږ به دوه قدمه مخکې تلو، دوی به دوه قدمه شاته تلل. خوګان د یوې امنیتي ساحې خاوندان و چې باید رعایت سوي وای. دا بیلګه په افرادو کې هم صدق وي. دا په یاد ولرئ، که مقابل کس ته ډیر نږدې سئ، د هغه د هوساینې دایرې ته دننه کیږئ او هغه ته ګواښ کوئ. خو که ډیر لرې سئ، صمیمیت له منځه وړئ. له بدن څخه په کتنې خبرې وکړئ، که ناست وئ او که ولاړ. کله چې غواړئ د خپل بدن په واسطه مقابل لوري ته ووایئ کوم څه چې ته وایې زړه راښکونکی دی، نو د هغه په لور متمایل سئ او هغه ته نږدې سئ. خو هیڅکله د هغه د هوساینې دایرې ته مه دننه کیږئ. ځینې خلک د خبرو کولو پر مهال مقابل کس ته دومره نږدې کیږي چې هغه کس شاته خمیدو ته مجبوروي او غواړي چې ترې فاصله واخلي. دا ډول کسان ډیره هڅه کوي چې ځان جذاب وښیي، خو په پایله کې د تیری کوونکي په څیر له پامه غورځول کیږي. د نورو د راجلبولو لارې چارې: بل ځل ته چې له چا سره خبرې کوې، ټول بدن مو د هغه په لور متمایل کړئ او بشپړه پاملرنه مو هغه ته ځانګړې کړئ. که کښینئ، د مقابل کس په لورې داسې متمایل سي چې ګواکې د هغه هره خبره تاسې ته زړه راښکونکې ده. کله چې درېږئ، نو هرومرو د ځان او مقابل کس ترمنځ د هوساینې او راحتۍ واټن رامنځته کړئ. مقابل کس ته مخامخ وګورئ او لږ د هغه په لور ورکاژه سئ. دا حرکت مقابل لوری نه حسوي، خو دا به احساس کړئ چې تاسې د هغه خبرو ته ښه متوجه یئ. تل خپل ټول بدن د هغه چا په لور چې خبرې کوئ کوش کړئ. لاسونه مو خلاص کړئ او د خبرو کولو پر مهال یې وخوځوئ. که څوک داسې کوم څه وایي چې د هغه له انده مهم او د پام وړ دی، د هغه په لور لږ ډیر ورکاژه سئ. وروسته بیرته خپل عادي حالت خپل کړئ او راحت کښینئ. که بیا غواړئ علاقه وښیئ، بیرته مخې ته ورکاژه سئ. دا ټولې نښې ښیي چې تاسې د مقابل کس خبرو جذب کړی یئ. دا تخنیکونه په خلکو کې یو خوندور احساس پیدا کوي او د دې لپاره به تاسې خوښوي. خوږو اورېدونکو، نننۍ خپرونه مو پر همدې ځای پای ته ورسېده. تر بلې بیا داسې خپرونې په لوی او مهربانه رب مو سپارم.